اهل سنت والجماعت په هر معاملې کې وسط افراط او تفریط نه کوي. نو د الله تبارک وتعالى په اسماء او په صفاتو کې د دوی څنګه عقیده ده؟ لکه څنګه چې موږ ته به تر معلومه ده چې الله پاک زموږ د امت یو وسط امت ګرځولې ده د نورو امتونو په نسبت باندې، همدارنګه اهل سنت والجماعت چې دي هغه یو وسط منهج غوره کړی دی د الله د اسماء او صفات مبارکي، او هغه دا عقیده لري چې د الله رب العالمین دپاره کوم ښایسته نومونه او کوم ښکلي اوچت صفتونه چې الله پاک ثابت کړي دي یا د هغه رسول الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت کړي دي، نو هغه به ثابتوو او چا سره به مشابهت نه ورکوو، او هغه د نقص او د عجز صفات چې الله پاک د ځان نه نفي کړي دي او یا تی رسول الله صلی الله علیه وسلم نفي کړي دي نو هغه به نفي کوو. دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده، او به په دې عقیده کې دو مسلکونه والا خویدل دي د حق دلارینه، چې یو مسلک والا ته اهل التعطیل وي چې هغه د الله د صفاتونه منکرین دي په هغه کې تأویل کوي، او بل مسلک والا ته اهل التشبیه وي چې هغه د الله پاک نمونه او صفاتونه ثابتوي خو د مخلوق سره مشابهت ورکوي. اولنی مسلک والا چې دي اهل التعطیل، دا مختلف طوائف دي په دې کې اوچته او خطرناکه طائفه چې ده هغه جهمین دي چې هغه د الله پاک ټول نمونه او ټول صفتونه انکار کوي او هغه چې دی باطلی، او حقیقت کې که سړی د هغې دغې مذهب ته وګوري نو د دې مقصد دا دی چې الله رب العالمین په وجود باندې اصلا هغې اعتراف نه کوي، ځکه دا نه شي کېدی چې یو شی دی وجود ولري، یو ذات دی وجود ولري او هغه نه نوم لري نه صفت لري، دا حقیقتا وجود نه لري، دا یو وجود مطلق ده چې دې خلکو په خپل ذهنونو کې راوسته دی او په حقیقت کې دا نشته دی. خو بیا هم موږ دې خلکو ته ویو چې تاسو سره څه مشکل دی چې تاسو د الله رب العالمین نومونه او صفتونه نه ثابتوئ، حالان کې قرآن او سنت د دینه ډک دی. الله رب العالمین ځان دپاره ګواهي ورکوي چې زما ښایسته نومونه دي، ښایسته صفتونه دي، همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیانوي. هغې دا خبره کوي که چیرې د الله دپاره موږ صفتونه ثابت کړو نو دغه صفتونه به په نفس وخت کې د مخلوق هم شته دی، نو په دې کې به تشبیه راځي، د الله پاک مشابهت راځي مخلوقاتو سره. لکه مثال هغې وایي چې الله رب العالمین له مخلوقاتو له یو صفت ورکړی دی الله رب العالمین چې هغه علم دی، نو که چیرې الله له موږ علم ثابت کړو نو دې معنا دا ده چې الله د دې مخلوقاتو سره مشابه شو. موږ ورته په جواب کې وایو چې تاسو دا عقیده لرئ چې الله پاک موجود دی، هغې به یقینا وایي چې هو موجود دی. موږ ورته وایو چې یاره مخلوق هم موجود دی، نو دې کې هم مشابهت راغی، نو بیا د الله د وجود نه هم انکار وکوي. نو که هغې ووایي چې یاره د الله پاک موجودیت چې دی هغه د مخلوق د موجودیت نه فرق لري، ځکه چې هغه ازلي دی مخلوق حادث دی، نو موږ ورته دا هم یو داسې په نورو صفاتو کې د الله پاک صفتونه پوره دي، هغه کامل دی، او مخلوق چې دی ناقص دی، نو دې وجه نه د هغې صفتونه هم ناقص دي. وما اوتیتم من العلم الا قلیل، الله پاک وایي چې تاسو ته د علم یو جز درکول شوی دی. نو همدارنګه دا قاعده موږ هغې ته په ټولو صفاتو کې وایو. بیا په دې کې د دې نه بعد معتزله دي چې هغې د الله صرف نمونه ثابتوي او د معانی د نمونه نه ثابتوي، نه د الله پاک صفتونه ثابتوي. د دې مسلک والا هم تقریبا جهمیانو سره برابر دي، ځکه چې صرف نمونه ثابتول داسې معنا نه لري چې ته کله د نمونه دپاره معانی ثابت نه کړي. نو دغه مسالک چې دي دا ټول باطل مسالک دي، او په کار دا چې په دې باب کې صرف کتاب او سنت ته رجوع وکړی شي، ځکه چې دا یو غیب دی او په کتاب او سنت کې د الله رب العالمین ډیر نمونه او ډیر صفتونه ثابت دي. دویم مسلک والا د دې په مقابل کې چې هغه مشبهه دي، اهل التشبیه دي، چې هغه د الله دپاره نمونه او صفتونه ثابتوي خو بیا ورسره تشبیه ورکوي مخلوقاتو له، لکه هغې کې بعضې خلک وایي چې د الله رب العالمین اوږدوالی چې دی د هغې د سور د عرض غوندې دی، یا د الله رب العالمین اوږدوالی د هغه پلیش باندې ولشتې دي، دا ټولې شي دي باطلي خبرې دي. الله رب العالمین دا تفاصيل موږ ته نه دی ویلي، نو دا تفاصيل چې دي نو دا مخلوق سره مشابهت دی، او الله رب العالمین موږ د دین منه کړی هغه چې فلا تدربوا لله الامثال، زما د پاره مثالونه مو پیدا کوي په مخلوقاتو کې، ليس كمثله شيء، زما په شان هیڅ یو شی هم نشته دی.
نو دا هغه دوه مسالک دي چې دا باطل مسالک دي او دا اجمالا او په دې مسالک کې په داخل کې به نور ډیر تفاصيل دي. نو د وخت مطابق شې مونږه مختصرا د دې باطل مسالک ته اراده